راځو jQuery کې زمونږ چې بله کومه موضوع ده، دوه میتډز دي مونږ سره، یو ریپ دی، مونږ سره یو انریپ دی. په دې باندې کار کوو چې دا مونږ سره څه کار کوي. نو دلته که تاسو وګورئ مونږ سره یو سپین دی او په دغه سپین کې مونږ لیکلی نیو هیډینګ. اوس زه غواړم دغه سپین یو بل ټیګ کې واچوم، لکه په دې شکل مونږ دا سپین راخولو H1 کې وراچوو، یا مونږ سره بل کوم یو ټیګ موجود دی چې هر یو ټیګ وي او مونږ غواړو دغه سپین پکې ور واچوو، یا سپین نه علاوه مونږ سره نور کوم ټیګز وي، پی ټیګ وي، یا هر یو HTML الیمنٹ وي هغه مونږ یو ټیګ کې اچول غواړو. نو مونږ د هغه لپاره چې کوم میتډ استعمالو هغه مونږ سره ریپ میتډ دی. ریپ میتډ چې کوي چې کوم الیمنٹ تا ټارګټ کړی دی او ته غواړې هغه په بل یو کې ورواچي، یو ټیګ کې دننه ورواچي، نو ته کولی شې د ریپ میتډ څخه استفاده وکړې. او بل انریپ دی، زه غواړم دغه سپین چې دی په دې H1 کې موجود دی، زه غواړم چې د H1 ته ختم کړم، یوازې سپین پاتې شي. نو دلته بیا موږ انریپ څخه استفاده کوو. نو ریپ مطلب یو الیمنٹ په یو ټیګ کې اچول، انریپ مطلب یو الیمنٹ د یو ټیګ څخه لرې کول. نو دا موږ سره دوه میتډز دا ګورو، بیا مخکې خبرې کوو. نو راځو نیو فایل اخلم، اتلسم درس دی زمونږ ریپ اینڈ انریپ ډاټ HTML. د HTML بیسیک کوډ لیکو او بیسیک کوډ لیکلو نه وروسته په دې کې د jQuery لینک راوړو. په لینک راوړو نه وروسته دا چې کوم فایل ما کریټ کړی د دې پات کاپي کوم، کاپي کولو نه پس راځم براوزر ته پیسټ کوم. اوس راځو د ډاکومنټ په ځای ورته لیکم چې ریپ اینډ انریپ، او دلته خپل jQuery فایل لینک کوو، ځکه jQuery فایل چې موږ سره نیو، موږ jQuery نشو لیکلی. نو SRC کې ورته وایم چې موږ سره JS په نوم فولډر دی او په دې کې موږ سره JS.jQuery په نوم فایل دی. اوس زه راځم دلته یو سپین اخلم او په دې کې لیکم چې this is my heading. که زه راشم دا سیف کړم، سفاري لوډ کړم، نو دا به موږ سره په ساده ټکسټ کې ښیي چې this is my heading. خو زه غواړم دلته لاندې یو بټن کریټ کړم او بټن ته نوم ورکړم چې ریپ، او دلته ID هم دې ته زه ورکوم چې ریپ 1. ریپ 1 مې ځکه ورکړو چې ریپ خپله موږ سره فنکشن دی. نو انریپ لیکم او 1 ورته ورکوم او دلته لیکم چې انریپ. نو دوه بټنز ما کریټ کړه. په ریپ چې کله کلیک کوم دا باید ریپ شي، او چې په انریپ کلیک کوم دا باید موږ سره انریپ شي. نو دې لپاره jQuery لیکو. د jQuery لیکلو لپاره به موږ سکرپټ سٹارټ کوو، او سکرپټ سٹارټ نه وروسته jQuery بیسیک کوډ لیکو چې هغه موږ سره ډاکومنټ ډاټ ریډي دی، او په ریډي کې به موږ یو فنکشن کال کوو. فنکشن کې دننه راځو او ورته وایو چې کوم یو شی څنګه باید سرته ورسیږي. نو زه ورته وایم چې کله زه په دې ریپ باندې کلیک کوم، زه به چیک کوم، زه ورته وایم چې دا کوم موږ سره ID ده د ریپ په نوم باندې، ریپ 1 په نوم باندې، په دې چې زه کله کلیک کوم نو دلته به موږ سره یو فنکشن کال شي، او دې فنکشن ته دننه راځم او په دې کې ورته وایم چې اوس څه وکړه. اوس دا زموږ چې کوم سپین دی دا به راوالی، دا به چیک کړي، دا به ریپ کړي، او څه کې بیا ریپ کړي. نو زه ورته وایم چې یاره دا به راواخلي او دا به په H1 کې ریپ کړي. دا مې ورته ولیکم. سیف به کړو، صفحه به ریلوډ کړم، ریپ باندې کلیک کوم، نو زموږ چې کوم سپین و هغه چېرته راغی، هغه H1 کې دننه راغی. که زه راشم F12 پریس کړم، کنسول ته راشم، کنسول په ځای راشم الیمنټس ته، نو په الیمنټس کې صفحه ریلوډ کوم. تاسو وګورئ زموږ چې دا کوم سپین ټیګ دی دا ساده دی، دې نه مخکې وروسته چې نشته. خو چې کله زه په دې ریپ کلیک کړم نو تاسو ګورئ اوس یو H1 ټیګ راغی او هغه سپین چې دی هغه په دې H1 کې دننه راغی. نو دې ته ویل کېږي ریپ کول. ریپ مطلب یو ټیګ راواله په یو بل شي کې ور واچوه. نو که دا ته H1 کې اچې، که دا په دف کې اچې، چې په هر څه کې اچول غواړې ته اچولی شي. مثال زه وایم چې دا H1 کې ما اچوه، او دلته راځم ورته وایم چې ته څه وکړه، دا په یو دف کې واچوه. نو ته زه یو دف اخلم، صفحه ریلوډ کوم، نو زموږ چې کوم لیکل دي فی الحال ګوره سپین ساده لیکل شوی دی. خو چې کله ریپ کلیک کړم نو ګوره اوس یو دف راغی او هغه سپین په دې دف کې دننه دی. د دې لا ښه معلوماتو لپاره که دلته زه راشم یو سټایل واخلم، او په دې کې سټایل کې چې موږ سره کوم دف دی داغه چې کوم بیکګراوند کلر دی هغه به ریډ شي، او داغه چې کوم کلر دی هغه به موږ سره وایټ شي. دا ما دف ته سټایل ورکړی، او بای ډیفالت خو موږ سره دف شته نه، هغه به موږ څنګه کوو، هغه به موږ د jQuery په واسطه راوړو. نو دلته به زه صفحه ریلوډ کوم، نو چې کله صفحه ریلوډ کوم نو ګوره سټایل اسم نشته، او زموږ چې کوم سپین دی هغه د باندې پروت دی. خو چې کله په ریپ کلیک کړم نو ګوره په دې باندې هغه سټایل هم راغی، او زموږ چې کوم لیکلو هغه هم موږ سره په دف کې دننه راغی. سټایل ولې راغی؟ ځکه د ما ویله چې موږ سره کوم دف دی نو هغه درته سټایل ورکړه. او داسې هم کولی شي، مثال زه دف نه لیکم، دلته یو کلاس اخلم،
مثال C1 په نوم می کلاس واغوستو زه ورته هم چې کله پدې کې دا چې کله د دف کې چې نو د دف ته بای ډیفالت یو کلاس هم ورکا د سم کولای شو چې C1 نو اوس دلته مو دا د باندې ما ډبل اخس دنه بسنګ لا خلو C1 واخله نو اوس بس کې اوس به دا د دف کې چې د دف کې به دا کلاس تیار لګیدلې وي نو د څه هم کولای شي سفری لوډ کنه ګوره دا سپین د باندې پرو دا او چې کله پر ریپ کلیک کړم نو ګوره دا دف راغی C1 پر کلاس پکې لګیدل دی او دې کې دنه موږ سره سپین ټیګ پروت دی نو دې ته ویل کیږي ریپ انریپ څه کوي زه هم چې دا کوم سپین دا وباسه دا د یو ټیګ نو وباس انریپ مطلب یو ټیګ نه وباسه چې بیا کله کې بل ټیګ نه وځي چې بیا کله کې بل نه وځي نو زه راځم ته هم چې کله شي دا زمونږ چې کوم آی ډی دا د انریپ 1 په نوم باندې کوم بٹن د پدې چې کله کلیک وشو نو دا فنکشن کال کړه او په دې فنکشن کې دنه بزور ته سوي ما پدې کې ورته ما زمونږ چې دا کوم سپین دی دا برا واخلو دا بچی کې انریپ دی کی بس خلاص دغه بچنه پاس کې سر بلې کې ورته چې انریپ کړه دا میتد ورته ولیکي او تبارا چې صفه بری لوډ کې اوس ګوره سپین دی ریپ می کلیک کړو دف کې راغی ان ریپ می کلیک کړو دف بیرته ختم شي واځ سپین راغی بیا ریپ کلیک کوم نو بیا دف راغی بیا ان ریپ کلیک کوم نو بیا دف لاړو چې بیا ان ریپ کلیک کړم نو ګورل د موږ سره نور څه شته نه نو سپین موږ ډایرکټ ټارګټ کړي کله چې کوم چې یو ځل دف کې واچوم بیا بل تراشم بیا ریپ کلیک کوم نو بس ماغه یو دف بار بار شي کې موږ سره دلته اډ کیږي نو ګوره یو دف دا دویم دف او دا دریم دف او دا څلورم دف او په څلورم دف کې موږ سره سپین دی اوس ګوره ان ریپ تا کلیک می کو یو دف ختم شو بیا می کلیک کو بل دف ختم شو بیا می کلیک کو بل دف ختم شو بیا می کلیک کو بل دف ختم شو نو ان ریپ مطلب لټیک صحیح وباسه ریپ مطلب پټه کی ورواچوا